candle casts a little flame of warmth. سربیره پر دې چې د پیښې د قربانیانو درناوی په درنښت سره روان دی، خو د اورلانډو د برید په هکله سیاسي شخړې لا هم په زیاتېدو دي. ما ولسمشر ولی چې ماته تر بریدګر ډېر په قهر و او ډېر خلکو هم همدا وویل. دا هغه څه و چې ښاغلي ټرمپ ورته اشاره کوله. ښاغلی اوباما له نورو برحال ولسمشرانو خلاف ټاکنو کې د کمپاین په ترڅ کې پر یوه کاندید ډېرې نیوکې کړې دي. د جمهوری پالو د پتیل شوی کاندید لخوا داسې وړاندیزونه کوي چې امریکا ته د مسلمانانو پر راتګ باید بندیز ولګول شي. موږ دا ډول خبرې اورو چې یوازې کډوال په نښه کوي او ګواکې د دې مذهب ټول لارویان د تاوتریخوالي پلویان دي. دا به کله درېږي؟ ډونالډ ټرمپ پر ولسمشر خپله نیوکه بیا تکرار کړه چې مناسبه اصطلاح یې نه ده کارولې. ملګرو، موږ د سخت دریځو مسلمانو ترهګرو ستونزه لرو. موږ کولی شو چې ووایو دا ستونزه نه لرو، او د اوباما په شان داسې ګڼلی شو چې دا ستونزه نه لرو. مخکې ولسمشر دا څرګندونې کړې وې. سخت دریځ اسلام په دې اصطلاح کې جادو نشته. دا یوازې سیاسي خبره ده او نه کومه تګلاره. دا چې زه ولې د دې اصطلاح په کارولو کې له ډېر پامه کار اخلم، دا نه ده چې له سیاسي پلوه دې سمه خبره وکړم او یا هم اندېښمن یم، خو غواړم چې په رښتیا هم سخت دریځو ته ماته ورکړم. د اورلانډو په شان د نورو ناخوالو او ناورینونو مخنیوی به په ښکاره د دې دفتر د راتلونکي میاشت ولسمشر لپاره یوه لویه ستونزه وي.